کارخانه کې چې کومه ګټه کله کلی له خار غوړی او واکه په ویر کله ته تخا کې ابي بي اس کو سرجری کی ضرورت ہے. ہماری پیاری بچی ہے شاپیک پپیک کے گھر میں جو بلاسٹ ہوا تھا اس میں یہ زخمی ہوئی تھی اور ایز پر یور کمٹمنٹ یو پیپل آر سپوز ٹو ہیو اے سرجری آپ لوگوں کی یہ ذمہ داری ہے لیکن جب تک آپ لوگ اپنی ذمہ داری پوری نہیں کرتے تب تک ہم انشاءاللہ اپنی ذمہ داری پوری کریں گے نو دا هغه ماشومه ده چې پپیک او شاپیک په کور کې کومه دماکه شوې وه دا مور سره زخمی وه حکومت طرفه چې کومې یو لک روپۍ ورته میلاوې زخمۍ دپاره وي تاسو ته پته ده هغې سره بیا لږې روپۍ مونږه کړې نو دا څو میاشتې په هسپتال کې وه یا سرجری نیمې وشوه خو هغه نه بعد افسوس خبره ده چې سیکورټي فورسز والا هم دا بې یارو مددګار پرېښوده ضلعی انتظامیہ هم بے یارو مددگار پرېښودا او دا دوی چې کوم خورئین دي په اوسۍ جمرود کې دي دا جمرود نه میلمانه ورسره راغلی وو او بده مرغه دا بچی پکې ډېره وزهرېده وکړې ده اوس یې یا سرجری لګي پلار یې چې دی په کارخانه کې دی تیر رپورټ کې هم تاسو کتلی او غریب دوه درې روپۍ ګټي هغه خوري نو نشي کولی چې په لکونو سرجری وکړه اول خو زه غوښتنه کوم چې باید چې حکومت د خپل ذمواري پوره کړه ځکه چې هغه وخت کې کمانډر خیبر رایفل دا پرامیس کړو چې دې ماشومې سرجری به مونږ کوو ټیک شوه پیسې رپورټ جوړ شو پیسې راغلې ولا خو هغه کافي نه وي او هغه علاج به چې مونږ پوره کوو نو کمانډر باید چې خپل ذمواري پوره کا او جو نئے کمانډر خیبر رایفل آئے ہے کرنل نومال الحق صاحب ان سے ہم گزارش کرتے کہ یہ اس بچی کے ساتھ آپ لوگوں نے وعدہ کیا تھا کہ اس کی سرجری ہوگی شاید راشا لگورتا ہو کھایا بچے لگورتا ہو کھایا لگ باس ابھی بھی اس کو سرجری کی ضرورت ہے ہماری پیاری بچی ہے شاپیک پپیک کے گھر میں جو بلاسٹ ہوا تھا اس میں یہ زخمی ہوئی تھی اور ایز پر یور کمٹمنٹ یو پیپل آر سپوز ٹو ہیو اے سرجری آپ لوگوں کی یہ ذمہ داری ہے لیکن جب تک آپ لوگ اپنی ذمہ داری پوری نہیں کرتے تب تک ہم انشاءاللہ اپنی ذمہ داری پوری کریں گے اس سے پہلے بھی ہم نے مدد کی اب دوبارہ بھی کریں گے معشومہ ژوند پکار د چغشی د لواڑگی چې کم تاجر دے لاہور والا آغا امانت نظر یو لزر روپے اور کوم شاید دا لگ ورتاو خایا دا وخلا بچے دا وخلا او ڈاکٹر تا سوی لی دی پہلے چې پریشان نہ کاو سین تے من کر سل چنے لگا چنے لگا او کنا او یہ 100 روپے پہ لگی پلار دی تس پلار تے سوی لی پلار دا چارتا ہے وس پانه کارخانه کې ټیکنو غټی کله ته کلی له خار غوړی او واکه په ویر کله ته تخا کې نشي کنه پیسې نشي پیدا کولای کنه دا حکومت ذمہواری ده کنه ته غواړې چې اپریشن وشي کنه بیا به ټیک ټاک شي ور سره ها ان شاء الله زدا له 100 روپے ورکړه مور له ورکړه پلار له ورکړه او یو ځل بیا ورشه ول زله غوږ چته ما ان شاء الله چې اپریشن دی وشي ها او دو کار دی دو باندې ستا حق ته به کار دشته علی وکه ها خلو یشه بچی خا دوستانو ماشومه دا مونږ باندې حق دی یو ځل بیا یم چې سیکورټی فورسز او ډیسټریکټ اډمنستریشن ډی سی خیبر دی ماشومی سرجری وکړای دا وعده پاتې ده ګوره پښتنه به قیامت پورس او کوستا سو بیا پوره نکړه نو مونږ به همداسې مرستې کوو پروردګار دی لاور والا تاجر لا په دواړو جهانونو مونږ سره اجر راکا امین خوشاله اوسئ